استاد محترمه په دې وینډوز 11 کې چې دی په وینډوز 11 کې چې موږ کمپلیټ چې دی سټپ بای سټپ کار شروع کړو سمه ده ډېره ښه خبره ده. نو داسې غواړو چې موږ د کمپیوټر بیسک شروع کړو د وینډوز 11 بیسک شروع کړو تر ایډوانسه پورې. بیخي سمه ده. نو اوله ویډیو چې دا زموږ باید موږ د کمپیوټر د وینډوز 11 په چاپیریال باندې کار وکړو چې آیا دغه وینډوز 11 د چاپیریال د وینډوز 11 په چاپیریال کې کوم کمانډونه دي څه دي. نو په دغه باندې که یوه ویډیو چاټ غوندې ویډیو جوړه کړو نو دا به ډېره ښه وي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره ښه پوښتنه او ډېر ښه پلان باندې موږ کار شروع کوو د خیره سره چې په وینډوز 11 کې موږ کار کوو. نو د وینډوز 11 چې دی موږ باید په دې باندې موږ پوه شو چې د دې وینډوز 11 په دې چاپیریال کې څه دي. چاپیریال یا انوایرمنټ د کمپیوټر په اصطلاح د انوایرمنټ وایي. نو موږ چې انوایرمنټ خبره راشي نو موږ به چې دی دې ټکي ته به زموږ فکر راځي چې موږ د چاپیریال خبره کوو. هر کله چې موږ کمپیوټر ته کینو او پاسورډ ورکړو د پاسورډ د ورکولو نه وروسته مثال موږ ته د دغه رقم باندې ډیزاین مخې ته راځي، دغه رقم سکرین مخې ته راځي، لاندې باندې د بغل ته هغې بغل ته چې دا کوم آیکنس دي دی ته څه وایي. کله چې موږ کمپیوټر ته پاسورډ ورکړو او دغه سکرین چې دی دا ټول زموږ مخې ته راشي نو دې ته ډیسکټاپ وایي. ډیسکټاپ خو ولې دغه کوم یو ګل دغه کومه نقشه چې پیدا دې ته چې دی ډیسکټاپ نه وایي. د دې چې دی وال پیپر نومیږي، دغه د وال پیپر په نامه باندې یادېږي. دا وال پیپر دی، د دې نه شاته یو تور بلیک سکرین دی، دته چې دی د ډیسکټاپ په نوم باندې یادېږي. ټوله د کمپیوټر شیشه د ډیسکټاپ په نامه باندې یادېږي. او دغه کوم طرف کې چې دغه کوم یو ډیس پی سی دی، ریسایکل بین دی، دغه نور لاندې سافټویر دي، دا ټول چې دي د آیکن په نامه باندې یادېږي. آیکنز او آیکنونه چې دي دا په دوه ډوله باندې دي چې یو سیستم آیکن دی، یو یوزر آیکن دی. سیستم آیکن هغه دی چې د کمپیوټر سره په کمپیوټر کې انسټال شوي وي راځي، او یوزر آیکن چې دي هغه آیکنونه دي چې یو یوزر چې دی هغه انسټالوي راځي. مثلا دا وګوره دا سافټویر انسټال دی، دا سافټویر دی، یو فولډر جوړوي، یو بل کوي، یو بل کار کوي. نو دا چې دی دلته سیستم آیکن دي. او سیستم آیکن ځان ته چې دي 15 دانې دي. سیستم آیکن 15 دانې دي. د یوزر آیکن حد معلوم نه دی. ورپسې چې دی دغه لاندې کومه دغه خړه غوندې پټه چې سراسر ښکاري، دا سراسر پټه دا چې دا د ټاسک بار په نامه باندې یادېږي. د ټاسک بار دا لاندې پټه ده، د ټاسک بار په نامه باندې یادېږي. او په دې کې چې کوم کمانډونه دي نو دغه اوله خبره چې د سټارټ، دا د سټارټ مینو په نامه باندې سټارټ مینو دی. د سټارټ مینو مو سټارټ سکرین په وینډوز 11 کې ویلي. دلته وګوره سرچ بار دی چې دا سرچ بار دی د دې ځای نه. دلته چې دی موږ ډیسکټاپ چې دی یو ډیسکټاپ نه بل ته تللی شو، او دغه ځای نه فایل ایکسپلورر نه واخله تر دې ځای پورې چې څومره کمانډونه او څومره پروګرامونه خلاصېږي دې ته کویک اکسس ټول بار وایي. کویک اکسس ټول بار. او د هغې نه وروسته چې دی کله موږ راشو دلته کویک اکسس ټول بار ورته ولې وایي چې یو پروګرام موږ په تیزۍ او په چټکۍ سره د دې لارې نه خلاصولی شو. ورپسې کمانډ چې دی د دې ځای نه دغه کومه برخه چې ده دا چې دا موږ سره د دې ځای نه واخله تر دې سپوږمکۍ پورې، دې ځای پورې چې دی دا د نوټیفیکیشن ایریا په نامه باندې یادېږي. چې نوټیفیکیشن ایریا مطلب دا دی خبر ورکول. د څه شي خبر ورکول؟ مثال ګوره دلته د بلوتوث خبر ورکول دی، د لینګویج دی، د میک دی، مثال د نیټورک دی، د والیوم دی، همداسې د بیټرۍ دی، او همداسې چې دی موږ سره ساعت او تاریخ دی. نو دا چې دی موږ سره په دې نامه یادېږي. او دې قونج ته چې کله دا ماوس موږ راوړو دې قونج ته، په دې قونج کې چې دی دا د ایروپیک یا د یو سپیک په نامه باندې یادېږي. ایروپیک یو سپیک ډیسکټاپ د شیشې په شکل کې ښودلو ته چې دی دلته ایروپیک یا یو سپیک وایي. ایروپیک یا یو سپیک. نو دغه موږ سره شارټ ویډیو د وینډوز 11 د وینډوز 11 د چاپیریال. نو هیله ده چې دغه ویډیو ستاسو خوښه شوي وي. زموږ د یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ. انشاءالله چې وینډوز 11 بټ سټپ بای سټپ چې دی په دې چینل کې موږ اپلوډوو، او دا به سټپ بای سټپ چې دی ټوله موږ ښایو. نو زموږ د یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ. د الله